اوس ګوره ان الله اصطفى ادم ونوح وعلى ابراهيم دا بل جواب چته و ابن الله دینو دا دی خو ګوردا دل د سکیږي اخو ابن ادم دی دا غ سلسله نسب ګوره ته پدې نه پويږي دا بل جواب وي دا قل دا مخ کی سره ربط په دغه طریقه او چې العباد کې ځان داخله ول غواړي او دا الله رحمت او شفقت حاصله ول غواړي مزید دا الله مینا حاصله ول غواړي ځان دا الله محبوب جوړول غواړي نو راشه دا کار وکړه دا کی سره ربط په دغه طریقه شو سوره بقره کې مې ته وې تحویل قبله کې دا مسله ذکر کړه مسله د اتباع نو د دوه مقام شو مسله چون کې ډېر لوی د اهمیت حامل و بار بار مې دته وې چې کومه مسله ډېر لوی اهمي نو د اهتمام په مناسبت قران کریم بار بار لولي بار بار لولي په یو ځل په اکتفا نه کوي اگر تهجد مسله مخکې ذکر کړل چې دا وګوره قران کریم څو ځای دا ذکر کوي نو دغه سي مسله د اتباع ده دلته تیر شو لا دلته وګوره ورپسې وګوره باب الاتباع به بیا سوره نساء کې لګي دا یاد ساته چې کوم مسائل اهم دي هغه باب ور کوي لکه مونږ وې باب د ولا برا سوره مائده کې لري نو باب د اتباع سوره نساء کې لري دا اوس ریات کې البته برا چې ناشنا طریقې سره به واضح کړه ټول خلق حیران دي چې دا اتباع خو ډیره خطرناکه مسله ده خو اکثر مفسرینو د ذکر کړی دا ذکر دته عنوان داسې لګولې ما ته مخکې وی قول دې کنه او بل دا چې یو اتباع ده بل اطاعت ده دواړه دل تراوړي په اعتبار د جزا سورې نساء کې په اعتبار د وضاحت ته په اعتبار د اهتمام شان چې دا څومره اهم مسله ده او اتباع وی ستا دا به څنګه کیږي دې الته ذکر کړی دی دلته وی اتباع چې د وکړه تا کم مقام حاصل کو ځکه دلته خو اصل کې دغه مسله رد کوي کنه د پاغه مناسبت رو نو دی وجنه مفسرینو د دې دواړو آیتونو حاصل عادت څه په یو ناشنا انداز کې بیا ذکر کړی قرطبی او ګورا ابن کثیر او ګورا دا نور تفسیرونو ګورا خو دلته دواړه الفاظ رو چې کو اتباع او کو اطاعت ته ادا خسته عنوان دی پښتو کې متل دی وی چې په ګوړه مري نو زهر ته څه ضرورت دی بعضی مرګری مسله تقلید بیانی هلته وته هغه مقابله ته ودرېږي خو چاله کې تاسو ماته کافر وې ښه وایه قرآن چې کومه لهجه کې خدا شروع کا کنه اتباع دا عنوان ورکا نه خو د سره مانی کنه اتباع وضاحت وته وکړه چاله کې دا شی تقلید به ښکندي کوي دیو چې بعضی علماو دې کې مستقل کتابونه لیکلي ابن ابي العز لیکلي الاتباع چا سنور نمونه ورکړي دي چا اعتصام نوم ورکړي امام بخاري صاحب د مصابيح مشکات نور محدثینو اغي کتاب الاعتصام بالقران والسنه عنوان ورکړي دا ټول دا یو باب دی دلته حدیث وګورا دلته آیتونه وګورا مسله څومره اهتمام والے ده امام احمد رحم الله ان را نقل دي هغه چونکه د باب کې ډیر مشهور وو ناغوی ما تتبع کړ د آیات قران یو نو صد پاسه شپږ ډیر آیتونه ما داسې اوموندل چې پای کې حکم د اتباع دی د رسول خدا هغه دي چې کوم خاص د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دي او مصرح دي نور چې کوم کې اشارات دي لکه بعضی کې به زه اشاره وکم یا چې کوم عام دي
د عام رسولانو یاد رسول الله صلی الله علیه و آله د نور رسولانو خو بیا ډیر زیات دی مکه من طریقه خو دلا لفظ د اتباع د موجم المفهرس کې وګوره بیا هلته ته خپله پته لګي چې اتباع الرسول څومره آیتونو کې دی مطلق څومره دی مقید څومره دی هلته نه راجمع کې بیا ته پته لګي دا څومره اهم مسله ده نو دې کې علماو ډېر ځان کړولی دی په دې مناسبت چې مسله اهم ده او د دغې مسئلې ضد دی نو دی ښه پهلو ده او هغه لږه سخته ده دا ځینې چا ناکاره ده خو سخته ده او دا خم ده پستم ده هر څوک یې دې سره مني دا خو څوک نه وایي که نه انکار خو دا څوک نه کوي چې زه قرآن نه منم او سنت نه منم چې مسلمان یې څنګه دا نه مني نو څومره فرقې باطله چې په مسلمانانو کې راغلي دي دا د ټولو نه اسانه نسخه ده چالکه دا ته نه وایم چې د خپلې ډلې نه روځه تقلید پرېږده شیخ پرستی پرېږده ادوی خپل کار دې خورا چې مړه قرآن و سنت اتباع وکړه نو چې قرآن و سنت اتباع شروع شول په خپله خبره خلاصه شوله دا داسې عظیمه مسله ده خو داسې موږ دا پې نه پوهېږي اپې پوهېږي دومره د قرآن مطالعه کې تیز دي قرآن یې په دې طریقه هغې ویلې دی د هغې یونیورسټو کې وګوره دا زمونږ دا چې لړ شي که نه قرآن کې پی ایچ ڈی کوي د هغې په یونیورسټو کې داسې قرآن زده کړی دی سړی حیران شي ورته یو هلته نه فارغ شو قرآن کې پی ایچ ڈی وکړه نو ما ته وایي جی دا ابو عبیده تفسیر دی دوه جلده کې امام بخاری هم ترې نقل کوي دا به کوم ځای میدان ما سره شته که نه راته ته وښیم دا خو هلته کافر سره وخه وایي چې دا د قرآن په تفاسیرو کې اولنی تفسیر دی تفسیر د عبدالله ابن عباس نه بعد نو دا هغې دومره لویه مطالعه کوي هغه دومره پوهېږي چې اتباع څه شی دی اطاعت څه شی دی د قرآن او سنت منل څه دي او دې پې نه پوهېږي هسې وایي زه متبع یم قرآن او حدیث منم نو دلته دواړه روړې اتباع هم روړې اطاعت هم روړ که څوک وایي فرق دی وایي دا فرق دې مه ملحوظ کوه دا هلته پرېږده ظاهرا اطاعت دا امر سره لګي چې کوم حکم یې وکړو ابه منې دې ته اطاعت وایي نو قرآن او سنت کې چې کوم اوامر دي هغه به منې دا معنی شوه د اطویو او اتباع څه معنی شوله چې څه ذکر کړي ابه منې دې ته اتباع وایي الاتباع دا څه شی دی الاقتفاء بعمل احد تعریف داسې کوي چې چا یو کار کړی دی او تا ته دا نه دي ویلي چې ما د کار غوندې کار کوه او ته د هغه په دې کار پس روانې دې ته اتباع وایي نو په دې مناسبت اتباع ځان له شوله اطاعت ځان له شه خو دلته به دواړه یو شی دلته خو عام دی اتباع و اطاعت یو دی ځکه وروسته به ووایو خو بعضې خلک لغویان دي لغت پسې روان دي اصطلاح پسې روان دي دې وجه نه قرآن ورته د دواړه راوړل ښه چې که اتباع ده کو اطاعت دی خو د دې رسول دی دا یاد ساتې دا داسې اهم مسله ده بس آیت مضمون واورې نور دلته هغه آیتونه چې کوم امام احمد رحم الله ذکر کړي هغې مې دلته حوالې ورکړي دي ایو ناشنا حدیث هم راوړ دی لکه یو ایمان بر رسول دی یو اتباع الرسول دی دواړو کې ګوره ډېر لوی فرق دی د ځمکې اسمان فرق دی حدیث مې دلته ذکر کړی دا حدیثو کې دا اتباع وګوره چې دی په کومه طریقه ویلې ده قرآن وګوره چې اتباع یې په کومه طریقه ذکر کړی ده دا دومره عظیم مقام دی دا د اتباع آیتونه او حدیث راغونډ کړه دا خلکو ته وایه کنه جنګ به هم در سره څوک نه کوي مسله به هم واضحه شي ښه چالک ځان متبع حسابه نو متبع څه ته وایي قل ته ورته ووایه ان کنتم تحبون الله اول مخاطب په دې باندې دغه وفد واله دي که نه خو خبره خو مخکې مو خلاصه کړله چې دا خو وروسته چا ویلي چې دا خو هغوی سره متعلق دي آیتونه د آیت عام دا حکم د آیت عام دی
لكن ما كي موي آياتنا العبرة لعموم اللفظ لا لخصوص المورد كنا ندلت خدي عام خطاب تقاضى التخصيص كي خمو دلت خصوصتي نا كنا إن كنتم أر مخاطب بدي بان سري مكلف تخ تو تو آیا کو چرتا زو مینا کوي د الله سره واقعتا کوي خدا دعوه کوله کنه چې موږ د الله سره ډیره مینه کوو او د الله د مینې د وجې نه رهبانیت اختیار کړی دی نو فتبعونی بس زما تابعداري کوي د دې سره لازم ملزوم کړه چې د الله د مینې سره اتباع محمد صلی الله علیه وسلم دا لازم دی دا ملازمه کم ځین رالو دا قران ذکر کړی الله ذکر کړی دا دیو ټول عقلی ملازمو پسې ګرځي کنه وای نقلی ملازمه مو ګوره دا ملازمه الله ذکر کړی دی مقام کې نو دا غو اتباع په کې ذکر شولا اوسې فضائل ګوره یو فضیلت دار چې یحببکم الله و نور څه غواړي الله بر سره مینه شروع کی دا کوم مقام دی ابن کثیر او بعض نور بیا د غره نقل کړی دی ابن قیم هم ویلی دی چې د یحببکم الله معنی څه شو له چې انه يحصل لكم فوق ما طلبتم من محبتكم اياه چته د دې په طلب پسې ګرځي چې د الله سره مینه کوما او د دې مقام جوګا شمع نو الله ته داسې نسخه وخودله چې دغه مقام دا به حاصل کې او د دې نه به ډیر بره لړ شي ښه ابره څه دی الله به تا سره مینه شروع کړي نو ځکه وایي یحصل لکم فوق ما طلبتم چاسه دی وهو محبته اياكم هغه د الله مینه د تاسو سره نو بیا وي وهذا اعظم من الاول دا د دې اول نه ډیر غټ شو اول هم غټ دی چې ته د الله سره مینه کوې ځکه خو ایمان دی سورة بقره کې دی وی کنه هلته واضح چې دا د ایمان شعبه ده د الله سره مینه کول دلته وی راشد هغې نه غټ شی وګوره ورپسې وی از لیس شان ان تحب د عام عادت ته راشه ځکه وي دا غوار سړی چې کوم شی خوښ شي هغې سره مینه شروع شي که نه دا خو څه ګران کار نه دی شان دا دی ان تحب چې ته د خلکو محبوب شي خلک ستا عاشقان شي نو دا خو د چا په وس کې نه وي که نه الله وي دا مې در په وس کې واچوله زه به تا سره مینه شروع کړم د خلکو مینې نه څه غواړې ښه دې مقام ته وګوره محبوب الهی کو ځان جوړول غواړې که نه اتباع شروع کړه ښه نسخه یوه ده او فواید یې دوه دي دې مقام ته وګوره د هغې په دې طریقه باندې ذکر کړی ده داسې ډېر عبارات یې په کې را جمع کړي دي نو ده فضائل شوخه درم وګوره ويغفر لكم ذنوبكم دا قاعده خو مخکې بیان شوله چې ان الحسنات يذهبن السيئات هغه قبیله نه شوخه بخنه به وکړي تاسو ته ستاسو د ګناهونو ادا په دې دلیل شو والله غفور رحیم الله دې بخونکي او مهربان قل اطیعوا الله والرسول دواړه مسایلو اهتمام ته اشاره وکړه دواړه مصدر په قول کړل نو بیا وته وایا چې تابعداری کوي د الله او تابعداری کوي ار رسول د دې رسول الف لام مهدی ده او فإن تولوا کچرتا زو د دې تابعدارې نه مخ اړوي کنه نو فإنکم کافرون یا کفار فا مدخول دغه رو باسه پس بشک ایا تاسو کافران او ان الله لا يحب الكافرين الله ګوره کافران سره مینه نه کوي دا یو ناشنا مقام او عظیم مقام او موږ یې صرف داري چې مختصر نه تفصیل سوره نساء کې ګوره بیا
دا بو سره و سره ربطونه میخوا آل تا گوره چه سنگا ناشنات طریقه سره وضعات که آل تا بلی بیا سودا و بازی خوا چه اتباس شده خوا هر سره ویز متبیم شیه که گوره اقا ویز متبیم سونی که گوره اقا ویز متبیم پا دوارو که سمره دلی دی هر سره ویز متبیم قاله که متبی او گوره متبی سوک دیخ دا قرآن آینه دا دیکه دا خپل اتباع و گوره نو دا اغیط اصل که دعوت ورکخ چرا شد دا رسول او منه نکه اول مخاطبین پی اغیو ان الله اصطفى آدم و نوحا و آل ابراهیم و آل عمران على العالمین دا دیزنو سا دویم جواب شروع شو دا غزه حاصل بار بار میته وې چې حاصل دا شو چې آیاتونه د الله د کتاب دوه قسمه دي یو محکم دي بل متشابه دي محکم هغه دي چې مقصد واضح ده نو توحید داسې یو مقصد دی چې دا واضح ده درې ځلې وې او محکم آیاتونو کې موجود ده نو ته محکم آیات دیم پرې خودو واضح مسئله دیم پرې خودلا او په متشابه پسې روان شو خا کوک شو لیکه ځکه وته اهل زیب وي دې زه پوری دا مسئله په دې طریقه بیان شو لیکه نو ولې انجیل نه استدلال کې چې حالت ابن الله ویل دی دویما وجه وګوره چې خلق ټول وګوره چې د عیسی علیه السلام سلسله نسب ذکر کوي نو کوته خلق دې د هغې خبرو اعتبار نشته الله وی راځه به ته ذکر کوم هغه سلسله نسب وګوره اخو ابن آدم دی ابن نوح دی ابن ابراهیم دی ابن عمران دی او بیا ابن عمران دی دو ځله په سلسله نسب کې عمران راځي دا د هغه نسب وګوره او کوته وی چې پلاری نشته د هغې جواب کوي دو طرقو سره چا مې ته خلاصه کې ذکر کړه حاصل کړه دا اوس دغه جواب دې ځای نه شروع شو بې شکه الله غوره کړو آدم علیه السلام یو مقام د پاره چې هغه مخکې صورت کې بیان چې هغه استعفا د نبوت هم وایي استعفا د خلافت هم ده ونوحا او استعفا یې کړې وه د نوح علیه السلام دې ته استعفا نبوه وایي اوس ښه او دا هغې کې به درېمه شي دې کې به دویمه شي ښه استعفا العبوه ورته وایي ښه نو آدم علیه السلام اولنی پلار دی د بنی نوع انسان او نوح علیه السلام دویم پلار دی د بنی نوع انسان دغه استعفا هم پکې راغلل ښه و آل ابراهیم او آل د ابراهیم علیه السلام نو ابراهیم او آل پکې دواړه داخل دي مخکې دا مسله ذکر کړه او د ابراهیم علیه السلام عظمت شان هلته بیان شو چې د دم استعفا د نبوت شوې او استعفا د امامت هم شوې ده او اب د انبیا هم دی څلورم وګوره و آل عمران عمران دیم بس دی یو ذکر اوړی دی او دی وجن دا صورت هم ټول د ده په نوم مسما کړی دی ځکه چې دا صرف دی صورت کې شته بل ځای کې دا نشته دی نو دا عمران دا د موسی علیه السلام پلار دی اوس دا نبی وو که نو نو قرآن کې څه شته او نه په حدیث کې څه شته دی وجنه چې دینه غلی شو نه ښیو مفسرین ویلی چې دام نبی و خدا نس نشته چتا وګورئ چې نبی بیا د موسی علیه السلام دا دومره تکالیف دا وسره تضاد لري هلته وروسته وایي چې هغې وایي دا یوسف علیه السلام راغلی او د هغې نه وروسته موسی علیه السلام راغلی دغه یو مشکل پکې شته قرآني اشاراتونه معلومیږي چې نه نبی نه دی ځکه چې نبی و خامخا بیان کوي نو چې بیان یې کو لکه موسی علیه السلام هارون علیه السلام چې کړی خو دغه مسله به دې جوړېده که نه نو دا خو نه ده جوړه شوې پته ولګېدل چې نه نبی نه دی الله عالم دی به حقیقت حال
خو د موسی علیہ السلام پلار دی، نو آل عمران دغه استفای کړی دا چې پاره کې اول موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام انبیا کړل، دی غوره کړو په چا باندې آل العالمین په ټول عالم باندې د دې استفا واضح شو لګا. دا کوم استفا چې ده کنه دا په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مدخل دا چې کوم موږ ذکر کړل چې دا آل عمران استفا شوه ما دا بچو کې انبیا دي د رسول الله بچو کې انبیا نشته لګا. آل ابراهیم هغه د انبیا او پلار دی، نو رسول الله هم انبیا او پلار نه دی کنه. نوح علیہ السلام وګورا، آدم علیہ السلام وګورا، دیتا فضیلتی جزئی وی اصل کې خا دا استفاده دغه انبیاء او دا په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې فضیلتی جزئی سره فضیلتی کلی نه راځي. دا قاعده یاد ساته، بعضو باندې دا تندر رو ور دیږي چې دا د استثناء ده، وای نه استثناء نشته لري، دا خو فضیلتی خاصه ده دلته کنه. او دا غي مقصد مونږ ذکر کړی دا دې د پار نه په دې مناسبت ا مقصد ظاهری نو ذریاتم بعضها من بعض د دې د پاره ذکر کړو. ذریات په معنا د نسل انساني کا نو دا مفردات ولا مو نور مفسرین مو یې چې دا اصل او نسل ته مو ذریاتو نو چې دا معنا دی واغستلا دا نسل انساني او باز د دې د بازونه پیدا وو بس اشکال ختم شو. د ذریت کو مشهوره معنا کې کنه چې دا اولاد او باز د دې د باز نو نارینا چې کوم دی غوښته په شان ته دا غی جنې چې کوم ول الله ورکړه کملک چې دی غوښته خو دی غوندې نو کنه معنی کو بل فرض الله لک ور کړی هغه خدا کار نشه کولی کنه دا مقام ول الله نو ورکاو. نو دا پکې جمله معترضه شو له ماس کې و انی سمیتها مریم بچی چوشي سنت دادی ټول ادیانو کې چې سم دستی ول نوم کې خودل پکار تاخير نه پکار حدیث کې و مې روزي پوری اجازه تور کړې و مې نه اخو بیا تاخير نه پکار ځکه پدلې چې ملشي او تا ول نوم نه خنه ته بس کې بیا نو ځکه وی نوم ول سم دستی دا دا خو عالم و پوی خزوا نوم یو تزر کې خو ما نوم کې خو دیتا د مریم او اته مخکې موږ رستم ګورا اولیاء انبیاء چې بچی غواړي څه د پاره غواړي او چې بچی غواړي نو اسی بچی نه غواړي چې الله یو بچی راکړي نو نا سم بچی غواړي نو کو خېټه کی یاد اگې نه مخ کې چې غواړي شرایط لګي چې الله بچی راکړي خو صالح بچی راکړي نو چې پیدایشي به هم خیال ساتي دعاګانې ولکې تربیت ولکې نو د بچی حقوق دي تربیت الاولاد وګوره دا پکې واقعیا چې دا دور احکامات نورم وګوره تربیت الاولاد نو یو پاره کې داره چې دا مخکې تیر چې نوم بولک دی دا هم د بچی د حقوق نه خسته غوندې نوم بولکې ده. مریم دا اصل کې د سوریانی بعضو معنی کوي عابده چا معنی کړي خادمه خادمه الدین وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ذا پناي طلب کوم د دې د پارا پتا سره د شیطان رټلی شوی نه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم دا کلمه به کدن ته پدې معنی را ابتدا کې موږ ذکر کړو چې قران کې بدا مختلف تعبیرات سره راځي مقام مناسبت سره نو ذا پناي طلب کوما د دې د پاره پتا سره او د دې د بچو د پاره د شیطان رټلی شي وینا
شیطان نه دا محفوظ کیا. دیو جنا حدیث کی راضی چ اللہ خدا پخپل قدرت کاملہ باندھے چونکہ مخ کی نظر کرو نو ار بچے چ پیدا کی دا ابلیس د د بچو تو تیار اڑاڑی بچے پیدا ہی چنگار پیو لگے جگہ چگی کی خان. ما سیوا د مریم او د دید بچی عیسیٰ علیہ السلام دا شیطان دیتے نہ دی ور پرے خان. اول وجہ آغا وجہ آغی نظر کرو اللہ دا پارا نو چا اللہ لے نظر کنو شیطان و تخوال نشت لے خان. او دا دے عیسیٰ علیہ السلام وجہ خدا شد دے دعا گو اختل اللہ قبول اکل لکنہ. نو بعضی دا اعتراض کی ہوئی چا دا دے دعا اکلن دعا نو خدا مخ کی پیدا شد نو شیطان و دا زنگو نو رسید خان. سبب خو مسبب نو مخ کی وی دا آغی جواب با پدغ طریقہ ہو کی خان. نو دا معاملہ وی دا سوش فنو اس دے خو نظر کرو دا ظالمان پا دی کم گورے دا توحید مسئلہ پری خینا دا چورے گا دا مریمی دا اللہ دا پار نظر کرے وا نو دیوی من بخبل بچی دا بابا دا پار نظر کرے دا پنجاب کی دا درگارو نا چو گورے کنا قسمہ قسم خا دا قسمہ قسم خلق پا گزیا لکھ دا سوک دی وی دا مور و پلار بابا دا پار نظر کرے دی دا دا گرزی خا چا پا خپل خپل ځان نظر کری ملنگان او بازی مورو پلار راوستی خواه آل تلویی گی خواه دا پا دی نظر کی شرکو گورا خواه.